اوکاشا اوکاشا سبا جوڑے گی بچی پوجی پوجی ستا پلار سو شغلی شہید شو شہید شو نو ستا پلار جی شہید شو نو بیا تو ولی پوج کی برتی کی گی ز پدی باندې فخر کوم چې زما سید الله شاه زوی په شهید باندې ز فخر کوم شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع قوم پناما در رب ذو الجلال شریر زیاد بہن کی مہربان دے ملگرو زاکر رحمان عمر زیما او دی وقت کی فضل اللہ چار صدہ پٹواری کلی کی موجود ہے زمنگا ددی وطن دا پارا زمنگا نوجوانانو زمنگ زوانانو زمنگ شاہ ظلمو دیر قربانے ورکلی دغه امن د پاره او د دې ملک ته امن د سباوند پاره زما ځوان کول زما شاه ظلمو او بیا پتوګه توګه د اشنغر سیمه د 400 سیمه هم ډیر شهیدان ورکړو په دغه شهیدانو کې یو بل اضافه سید الله شاه یو نو اضافه د مخه تر لاله چې په نن سلورم پنځم ورځ ده سلورم شیخ هغه هم د شهادت پازی می درجه فائز شو فرمانو دا وګوره دا د سید الله شاه بچی دی یو دغه د عزت سره ملاوه ما جواب والد صاحب سره د دوی خبره کوم فرمانو دا د سید الله شاه بچی دی چې خپل نیکه سره ناشتی زمنګ پښتانه وینور کوي امن د پاره او کم ورځ باندې چې یومي تکریم شهداو په ټول پاکستان کې منځل کېده هم په دغه ورځو کې په دغه ورځ باندې دغه سید الله شاه د ملک د پاره وینه ورکړله چې کم پاکستان کې په پاکستان په سطح باندې یومي تکریم شهدا منځل کېدل او تیر واقعاتو کې چې د شهداو کم به حرمته شوی وي دغه یادګارونو په دغه سلسله کې چیف اف آرمی سټاف چې کوم دی اعلان کړو او په دغه ورځ باندې د دغه شهیدانو کې یو بل اضافه د سید الله شاه په شکل کې کیږي السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی صاحب څنګه بس خو جی خیر ستاسو دعاګان کله بچی چې کله د شهادت وورې دلته کنه کله د تپته لګی دا څنګه طریقه باندې تاسو ته اطلاع رااله کله چې د سید الله شاه بچی مالا دا واقعا ورولا نو زما اوسله بالکل پزی باندې وا او هغه مرګري ما ته ویلې چې کوم وسی الله نامه وا چې را مړ نه دی خو ایمرجنسی کې پروت دی او ایمرجنسی دا ته صرف لږ ځان رډي ساته نو ما خپل ځان او خپل روریانو ته مطلب دا اطلاعګانې ورکا نو دا هغه یو ور په ایټاباد سنټر کې مطلب دا یو او هغه لمنګه اطلاع ورکا دا هغه نور الله نوم او دویم نمبر اورګزای کې وو هغه لم اطلاع ورکا دا هغه روح الله شاه نوم دا ما په زور روح الله شاه او سید الله شاه چې هم دی هم د قران په زو ز په دې باندې فخر کوم چې زما سید الله شاه زوی په شهید باندې زه فخر کوم چې زه د وطن او د محبت لپاره خپل وینه مطلب دا یې توی کله او ډیر خلک مطلب دا یې پاغه باندې بچ کل او زه دا فخر کوم چې زما ځوی مطلب دا یې شهید شو د وطن خورې لپاره او چې دا نور دوه مطلب دا یې دي دا ما د وطن د حفاظت لپاره ورکړی دي او چې سید الله شاه دی مطلب دا یې په وزیرستان کې سنټر باندې مطلب دا یې حفاظت کوي نو آر یو سړی مطلب دا یې دا خبره نه ده چې یاره پوچا یا آرمی ته مطلب دا یې زوی مور کوي دا آر کورنا
یو یو دو دو کسا مطلب دا یو ور کول پکار دی آرمی تا چی زخ پل زیور نکما او تخ پل زیور نکی نو دا پاکستان اپازت او دا سرحد اپازت پا مطلب دا سوک کبی بل سوک خو نکوی مطلب دا چی منگا زامن قربانی نکو نو دا پاکستان دا سرحدونو اپازت مطلب دا بل سوک نشی کولی دا آرمی کئی منگا دلتا پا خپلو خپلو کورونو که او پا پستو پستو بیشترو بانده او دا پا کولان پراتیو او دا زمین بچی مطلب دای دا سرحد تا حفاظت کوی او شپو رد مطلب دای ویخ ناستی نو زه په دې باندې فخر کوم چې زما سید الله شاه زوی مطلب دا قرآن حفظ او شهید شو او داسې کورنۍ سره مطلب دا تعلق ساتي چې سید سیدانو سره مطلب دا تعلق ساتي موږ سیدانو سره تعلق ساتو او په هغه طریقه باندې سید مطلب دا سید الله شاه مطلب دا شهادت من تو شهادت امام حسین علیہ السلام او امام حسن علیہ السلام په کومه طریقه باندې قربان شوی نو سید الله شاه په هغه طریقه باندې مطلب لا قربان شو شهید شو د وطن خپل وینه مطلب دای وطن ته ورکلا او دا ما سره چې کوم دا ناشتی درې واړه دا یو اوت دی نو دا دا هغه بچی دی د یو نوم دی محمد وکاشا او د بل نوم دی محمد حبان او د بل نوم دی محمد اکسان زه د دوسر یونین کونسل نه مطلب دای خبرې کوم او زما ساکن شاه مطلب دای نوم دی او سید الله شاه مطلب دای نن څلورم ورځ ده چې شهید شوی دی د وطن په خوره باندې قدرمنو تا بابا خبر خو می شو ورې د نورما کې د سي جذبه را پیدا شو تاسو سوچ کولی شي هغه خلکو ته داوي ما هغه کم چې د پاکستان دشمنان دی هغه ته داوي ما داسې پلاران چې بچی ورکې او داسې حوصله سره دوی له بشکه څنګه ورکې تدې حوصله له بشکه څنګه ورکې د بابا خبر تاسو ورې دي زمنګ ملک لا ان شاء الله تعالی چې داسې سپینګیری دومره حوصله ځوان زلمی بچی دا نو سی وته ناشتی هغه د حوصله نه داسې او دغه اعلان کوي خلکو ته چې مسلمانانو یا پاکستانیانو خپل بچی ورکې آرمی کې یار موږ داسې سید الله حافظ القرآن قدرمنو سید الله شاه حافظ القرآن دغه یو درجه د شهادت بل درجه یار د کمال پلار دی د سمره مرتبه خاوند پلار دی د عظیم مرتبه خاوند پلار دی دا د حافظ القرآن پلار دی دا د شهید سید الله شاه پلار دی اجي صاحب ستا خبرو کې خو یقینا چې خلکو کې بم جذبه پیدا کړی او من کې هم جذبه پیدا کړه نو سیده ته غیر چا پیر ناس دي دین وسو ته چې ګوره تاسو یقینا چې تاسو په کور کې ډیر لوی غم دی لوی لوی تکلیف دی د شهید عظیم مرتبه ده خدا بچو ته چې دین وسو ته چې ګوره څه صورت حال تاسو بس خدای دې ماته مطلب دا دونه زندگی را کی چې زه د دې پرورش وکوما او دونه دې ز په خپل خپل او درو ما خدای دې مال مطلب دا وس او تو فکر را کی چې د دې ز خ خدمت کوما او خ تربیت ورته ورکما او دا الله او مرګ چواک چې کم دی دا د الله تر طرف دی چ الله کم سوکی نه پاره به موږ صبر کو او موږ له الله پاک مطلب دا صبر راکی د اولاد دک دړوی خونا شپدا سزه کی باندې قربانی ور کوي او خپل ویلت وی وطن پمینا باندې نو دا دک تړ نه دی د اولاد هر کس بچ دا اولاد ګوتم زخمی شي مطلب دا اے پلار پړه باندې مطلب دا یو اے لشا به ډاکټر راولې ډاکټر ته مطلب دا اے بوزه خو ان شاء الله مطلب دا اے دغه وسلې ټولي کې کوم وي هغه ما پځه باندې ساتلې وي او زما وسلې ټیکوا او زخه په طریقه باندې د ته دا دا دغه خصمانه مې مطلب دای شروع کا بل قسمت خور دا او چې زمنګ د چار سازه غټ علم والا مطلب دای مفتی عبد الله شاه صاحب مطلب دای راغو او په خپل مطلب دای جنازاو کا نورم لوی لوی ایمان ناغلیو د چار سازه کم عمله مطلب دای راغلی و دا غیس
ګرګیزاده دا کومه چېر من غریبانو ته مطلب زای دل ترور سیدا د آرمی کم افسران عمل راغلی و دا غی ز شکریا دا کوم مطلب زای چې من غریب خلکو سیدان مطلب زای منګه تا رور سیدا او من سره خپل د سید الله شاه غم مطلب زای سره کیناستو من سره خپل غم شریک کو مطلب زای ز دا غی ټول شکریا دا کوم ز 37 پنجاب تا او 27 پنجاب تا مطلب زای د خپل خلینا ساکن شاه بچا د سید الله شاه پلا دا اډر کوم چې لساتو روزو کې مطلب زای دن مطلب زای د غزونه مطلب زای ټیکی او موږ ته د دې خپل پند چې کم سکیږي هغه د لالا کی د بچو سره د مطلب زای 37 پنجاب او 27 پنجاب مطلب د زیاتې نه کوي دا واړه واړه بچی دي د دې روټه مطلب زای صرف یو لازم وار دی او یو زما واره ما والسلام بعض خلک پغلا کې مړ شي بعض خلک پتن نک په کم کمزې کې مړ شي چې هغه د شرم بایسي د کورنۍ د پاره دا هغه مرګ دی چې دا د فخر بایس دی د ټول فیملی د پاره دا سه مرګ د پاره ہاں دلته تکلیفي ضرورت تکلیفي خو مطمئن انسان چې چرته دشمنه باندې نه مړولې چرته په غلط ځای کې نه دی مړ ډېر خو دې سیزینو کې مړ شي فیملی بدنامه په شرم یې واړی دشمنی هم جوړه شي سید الله شاه د وطن د پاره وینه ورکړه ستاسو نوم دی بچی او کاشا کاشا سبق وی ګولې سید الله شاه دار تو چې سویم کې ون کې او کاشا او کاشا سبا جوړېږي بچی پوجی ستا پلار څه شو ګولې شهید شو شهید شو نو ستا پلار چې شهید شو نو بیا ته ولې پوچ کې برتی کېږي ته به هم شهید کېږي وطن سره مینه کې قدر منو دا او کاشا ته وګوره د ده پلار شهید شوی دی ده ته پته لګي دا دی پوهېږي دا داسې نه دی چې ماشوم دی که نه دی پوهېږي خو دی بیا هم وایي چې زه به پوجي جوړېږم ځکه تربیت داسې میلاو دی یو دا کوکو دی ده وګوره ستا شو نوم دی بچی څه نوم دی شاباش سبق پوې ښه افسر به جوړېږي ښه ګولې ښه قدر منو دا د سید الله شاه واړه واړه بچی دي زه چې دوی ته ګورم قدر منو زما زړه را ډکېږي او زه د دې نیکه ته سلام پیش کوم یو بچی دغه دی چې هغه کټ کې اوده دی دی خو راشه درمنو د سید الله شاه ورور دی څنګه تاسو الحمدلله تاسو چرته برتی یې زه فرنټیر کور اورکزی سکاوټ 231 ونګ کی ډیوټی کوم ضرور اطلاع راته ملو شو تاسو په ډیوټه باندې او جی زه اورکزی سکاوټ اف سی پی اس سکول لې زه حافظ یم او الحمدلله په دې باندې ما الله نه ډیر شکر گزار یم چې الله پاک یو دون لوی سعادت را نصیب کړي ست شکر سید الله شاه صاحب هم الحمدلله الحمدلله هغه خو چې کوم دی شکر الحمدلله هغه یو داسې انسان و چې زمون په خاندان کې ډومبه سعادت د حفظ غي حاصل کړو ور سره د شهادت مرتبه مغې ډومبه زمون په خاندان کې حاصل کا ور سره چې کم میدان ته لاړو کم خاورې لاړو او کم گاؤں ته چې کم ویل شي کم علاقې ته لاړو هغه علاقې کې مغو د ټول نډومبه په هغه مقبره کې هغه د سعادت حاصل کړو د شهادت زه په سکول کې موجود وم ما دویم کلاس ختم شو زه تیر وتم زه ما د میتس کلاس زه وتم نو زه کیناستم موږ پس ترم اگزام شروع کیږي د ماشومان نو ما پیپر تیارول شروع کول ما موبایل راواغستو او مخې ته میسې ځان ته کیښودو شکر خبره وه چې موږ باندې موبایل پابندي وي موږ موبایل ډېر نه استعمال غټ نو هغه ما مخې ته کیښودو او زما د کور والا کال به راغی نو هغه ټیم ما ته سو داسې دچکا میلو شوه ځکه چې دی ټیک مې ما ته دی کال نه کوي دی د پته چې دی تر دو بجو پورې سکول چټې پورې دی کال نه اوچت ما وی څه چل خو دی زمونږ والد صاحب جی بیمار دی
د بلډ پريشر ماته جی فکر می کړ دغه فکر شو راځه بس ما کټ کو زکه زدي سره ما موبایل کې پیسې چولی خو دی کال زو چتم ناغه ز کټ کم دوباره زو پس او جی زکه دی کور کې بل سوکشت نه دا پیسې موبایل کې دا چولو کنه پینه وغیرہ الحمدلله دما دوانه او خي چې زما تر بورانم دی غي ارسل الحمدلله دما د کور پالنه کوي ډیر شکر گزارم دا غي نو ما څنګه موبایل دی ته کالو کو نو ماته می کور والو وی چی ابو وی چی رنگو شو د یونټ نه چی مونږ ته ګلالا وایو چی ګلالا زخمی شه به دیو ته ځان تیار کا نو ما ته خا بس ززر پاسې د مزوبا یونټ د ایکسچینج نه ما چی کم دی نمبر مونږ سره پی ٹی سی ایل موجود وی ما زر ایکسچینج را ملو کو چی ماته بنو سی ایم ایچ راک چی غی مال بنو سی ایم ایچ را کول هو اړیر بیزی راتلو ای کال زمانو چتول بیا بیا بار بار ما سره چې کوم دي زما ملګری ناس ته غي ماتوي چې تاسو کوم نمبر نه کال راغلي غره وچت کا زما ذهن نه بالکل خبر هو ته چې بیا ما ملو کو وسی الله نامه د غي مرګره زمون د نږدو کلی نه هغه ماته بیا وی چې یرا رحلا بای ته داسې کار وکا ته بغا لو پاس را واخلو ته کور ته لاړشه نو ما وته نه زما چې زخمی دي نو زه اورګزای کې ما سره نږدو دي چیز دا وجه ګلالا څنګه او جی ماته تاسو کو نغی ماته وی چې هغه زخمی دی وبونو کی دی جی نو سی ایم ایچ کې دی او ته کور ته لاشه نو ماته کور ته نه زو هغه ته ځان نه سو نغی ماته وی چې نه نه ته کور ته زو شدید زخمی دی او ته پتا او جی ای شدید زخمی دی نو ما سره چې ګم نه نږدې زما مرګری و هغه ماته ضروري چې سوې نو ماته وی چې کور ته لاړشه نو الحمدلله الله دې هغه قدر وکي او غي زما ډیر خیال ساتلو زما سامان وغیرہ زر موږ ته راټول کړو او زی چې کوم دی تر گاڑی پورې راوستم او زی گاڑی کې کینولم چې بیا زرا روانم په منځلار کې ما د بل روډ ته چې نایک نور الله نامه ده تری لایټ کمانډوز کې ډیوټي کوي افټ آباد کې ایز انسټرکټر نو هغه ته چې ما کالو کو نو هغه ماته په دې الفاظو کې وی چې ہمارا بھائی ہم میں نہیں رہا اس نے اپنے وطن کی خاطر اپنا لہو پیش کیا تو افسوس ډیر راغلو ونڈا لار باندې سترګې نو او چې زکه چې هغه په یونټه کې زمنګ پس بیرنګ کولو اکثر داسې علاقې ته زمنګم چلته کې سیګنل کل نه کله کار پری زمونږ په ایکسچینج براتلو زما تاسو پہ کولو او هر حالت کې به زمونږ خیال ساتره او زمونږ مشرور او زمونږ د پاره ډېرې سختې برداشت کړې په هر د باندې تاسو به دا خوا کې دا ایراب ښکاری دي په دې کې مو هغه مزدوري کړې وه هلته کې پل جوړې 2010 سیلاب چې کله راتلو دغې نه مخکې په دې کې کار شروع دغه ځای کې یو پل دی په کې به کار کولو او هغې کې مزدوري مونږ ته به کوله مشر ګلاله ستاسو د پلار په ځای بالکل کم نه جی بالکل بالکل کم نه دي مونږ ته اوس هم زمونږ یقین نه را دي چې هغه زمونږ نه تلې مونږ وایي چې په ډیوټه یې رابشي رابشي کور کې څه حال دی مور پی بی څه وشي څه خیال څه صورت حال بس څوک را دي یاد کې نه چیغې وته خفګي بس بس مونږ ته وایي چې بس دا منظوره وه بس هغه وایي چې د ښو خلکو په دنیا باندې ژوند ډېر زیات کمی ځکه په علاقه کې چې کم دی تپوس کولی شي الحمدلله هر چا سره دغه داسې ناسته پاسته وه شکر الحمدلله چې څوک یې زار کړي نه دي درمنو دا حافظ روح الله شاه او حافظ سید الله شاه چې د دوی مشر ورور ګلالا او ګلالا ګلالا به ورته وي هغه هم حافظ القرآن ګوره څومره ښکلې خبره ده چې د بابا جی به کمال کړی دی په بچو یې تربیت هم داسې ورکړی دی چې حافظ القرآن حافظ القرآن کړی دی په سینه کې قرآن بیا په هغه سینه باندې ګولۍ وخوړل او لاړه د دنیا او الله تعالی دې دغه کورنۍ مزید د داسې امتحانونو نه وساتي مهرباني جی ستاسو د ټیم را کول جزاک الله مننه یو جهان جی دعا به کوو اجازت په بیا خلو دعا به کوو